د دې پروکار غونډې صدر جلسه جناب کیسر جمال خان صاحب د قومي وطن پارټي صوبائی چیئرمین سکندر ایاد خان شیرپا دا قومی وطن پارٹی صوبائی ڈپٹی جنرل سیکرٹری جناب فاروق افضل صاحب ڈاکٹر فاروق افضل صاحب جناب فیاض خان ایڈوکیٹ دا شبکہ دربار صدر اور دا پارٹی سینئر نائب دا ضلعے سینئر نائب صدر جناب شکیل باچا صاحب دا پی کے ساٹھ صدر دا قومی وطن پارٹی حاجی عدیر صاحب دا دے کلی اور دا دے علاقے درون مشر ناصر خان چاچا پدے کرنن منگا دلتا رائے اور دوشی ویو او دا جیزو یونین کونسل او دا شب قدر نور والا کونا دا نور یونین کونسل راغلے درنو قدردانو عزت مند مشرانو نوجوانانو دا ویلیج کونسل چیئرمینانو چاچا قومی وطن پارٹی پر ٹکٹ پاندے گٹلے دے اغویم دلتا موجود دی زستا سو اٹول و بے حد مشکور او ممنون چتا سو دامرا گن تعداد کے دامرا جوش و خروش سرا نن دلتا راغ لے آو پدے تقریب کے پدے اگے کے گنڈا کے تاس اٹھول و شرکتوں کو نند اللہ تعالیٰ ہم فضل دے موسم ہم خدے نہ پتا گیا ہو جاتا استا شاید آگ شانتے تکلیف نہ دے نو پدے دستا سو ڈیر مشکوری ماں چتا سو دام رگان تعداد کے راگ لے آو دا نن تقریب دا نن جلسہ چتا تاسو کامیاب اکرا دستا سو ڈیر بے حد مشکوری پدے ماں رونو نن مونگا یو خاص مقصد لراغلو او اغا مقصد تاستا معلوم دے اغا دا سوئی گیس پدے علاقے کے او خاص کر دا جیزیب دا پارا نن مونگا دا تقریب ایخے دے چھ دا گیس با انشاءاللہ تعالی دا جیزیب کے پا مختلف فاغی کے بدا خوری گی دا غی پائپون راغلی دی او اغا انشاءاللہ تعالی پدے مانے کار تقریباً شروع شوی دے او زر تزر بدا پائی تکمیل تاو رسی کستاسو خیالی نو زر چے پا مرکز کیوں ما نا آغا وقت کے دا تاسو ما ماندے دیرا میرا بانی کرے وا مرکز تا تاسو رسولو ما ستاسو پا ووٹ ماندے ستاسو پا حمایت ماندے ستاسو پا دواگانو ماندے زا مرکز تا تاسو رسولو ما غیر پس ما تا آلتا ہے او منصب ہم ملو شو او داغ منصب بنیادی مقصد زمگا داو چیزا دی علاقے او دا دی وطن او دا دی خور خدمتو کو نو آغا وقت کے دعاوہ او شب قدر تحصیل چھے دے دا دیر محروم ہوں دا ضرورت نجات محروم ہوں الیکشن کے بچے منگا کر دے دو ندلتا دا گیس خنام و نشان نو بجلی نو بل نور سا آغا سہولتونا چھے کم پکار و آغے کی اسم نو نو دا زمان تا سرا آغا وقت کے وعدہ کرے وا چھے زبا انشاءاللہ تعالی کوشش خوما چھے سامرا زر تردر کی دیشی چھے دلتا گیس و نور سہولتونا تاستا منگا دا زمان پا وساطت سرا ستاسو دواگان و ستاسو خواہش ہو چھے منگا ویچھے دا تاستا رور سی او انشاءاللہ تعالی پاگئی کہ منگا دیر حد پور کامیاب شو کو ستاسو خیالی دیر تاستو کے مشران بناستی رومبنے پروگرام منگا پسر دریاب کے کرو او التا دا رومبنی ظلمان پائپ چھے دے اگا راغے او شب قدر تحصیل تا داغ زینا آغا پائپ راغے بیا دا دیکھ والا کے چھ دی شب قدر رجزے دا لائن چھ دی دا داغے نا نشکے دی داغے دا پارا بیا ما ناگومان کے دویم پائپ منگا دا ناگومان نرازن نکاو
او پاغه ما دې کارو شو دینا نور علا کوتم صرف شبکدر تنا نور علا کوتم فیدا و رسیدا پا اغه نچی راتو سا دریام نرات پا پای پراغه نو شولگریتم دا دینا فیدا و رسیدا او آغا پی کے آغا وقت کے زما په خیال سترا وا اغه تم دا گیس ردن شو اغه نه پس بیا نه اغه تراغه بټګرام تراغه او داسې نور علاقو کې اغه خور شو دې زنا زمونږه بنیادی مقصد دا و چې یو لوی پایپ لارج شي شبقدر پورې اغه نه پس بیا داسې ورکوټې پایپونو سره دا ټول کلی اغه شي لوی پایپ کولاړو خو اغه نه پس حکومت تبدیل شو چه حکومت تبدیل شو نو آغا پایپ ناگمان که خود دیر غٹ پایپ لگه دلو آغی نا دا آغی علاقه خلکو دا ناگمان نا واخ لرتر حجیزو پوره چه اسام را کلی دی دا زل پشاور اطولو تا آغی نا پس گیس ملو شو دیخوا لا خوره پای مخکی خو دیر آغا پا سی این جی وغیره پا که او لگه دل خو نور آغا شانته داغی افادیت دی طول اکلو تا ملو نشو دا دادی یو حسو آغا وخکی دا ستاسو کلی چه دی ستاسو دا علاقه چه دی دا چه کم موس منگا پا دی مانه که دا طول داغی دا یو حسو آغا دا یو دیر روی منصوبه آغا دک اربونه اوس خواه وقتی کورونه اوس آغا اربونه دی خو چونکی حکومت بیا تلو نو دا ماغ شانت رکاو شروع فیاض خان دیر صحیح خبر اکرا چه دا غین پس و سکندر خان موه چه دا غین پس چه نور حکومتون راغلل ناغوی نگستا چه دا گیسته چه کم زمون دل تا روسته و نچه دا دی نور سوک دا بل زمونگ نوم دی پیوشوی آغوی نگستا دا غسه آغه شی ماغه شانتی رکاو او دا خدا الله تعالی فضل دی چې دا سه وخت راغه چې مونږه استاد تیر هغه کې دا حالات چې بدل شو نو مونږه پدې کې کوشش وکړو ماغه پیسې امروخ کله دا رکی پیسې وی دا امروخ کله او د خلکو لم آغه ګیس دې نن دلته خلکو ته ملاو شو جناب تا محمد خان شرپو جناب سکندر یاد خان شرپو قومی وطن پارٹی نه انشاءالله تعالی مونگا چه کم وعده کرده دا آغا وعده مونگا پورا کرده دا پاگه کسا دیمه خبره نیستا چه مونگا دا خپل وعده چه مونگا کمی کهو آغا وعده مونگا پورا کهو دینا پس چه کم حکومت را غلی ده که آگوی سو خولو تا یی دا آگوی نو را دیشی مگا دلتا دی مونگ سرا مقابلو کی زه پدې باندې پدې خبرو کې ناراضم چې هغه په سوشل میډیا باندې وایي چې دا مونږه کړی دي اړ یو شی هغه وایي چې دا مونږه کړی دي وایي دي تاسو ته چې اصل حقیقت معلومه نه بیا پکې هغه څه دي خدا دا چې دا مشران دلته ناشې دا به خپل نوجوانانو ته وایا چې دا ګیس چا روسته دي تیر الیکشن کې د شبقدر صاحب نوجوانان راغلو او هلته پیخور کې ما سره ملاقات وکړو نو ما ورته وویم چې شبقدر ته ګیس ما ته روسته دي نو هغوی ما ته ګوري وي چې ها دا تاسو روسته دي نو ما ورته وویم چې بس اوس تاسو خپله هغه ده خو مونږ ته د دې مشران ته خو پته ده چې دا چا روسته دي دلته خو داسې حالات و تاسو خو مالا په هغه وخت کې ووټ راکړی و چې دا بوټو صاحب په وخت کې دې نه شیرباز خان مزاری ولاړو او زما ورسره مقابله وه دعوې کې لازمی خبره چې هغه وخت کې دا عوامی نیشنل پارٹی یا نیشنل عوامی پارٹی اگر واقعی دا اگوی دیر زور ہو نو دل تا مالا خلکو ووٹ راکے خو که دیشی آغا شانتے زمونگ آغا نو خو دی سر تنگی تحصیل مو دا دی خوا دا پیخور یو تحصیل مو آل تا موگر تا دل تا خلکو وی بیشی یرد دا سنگے چلو شو
وی منگ خو عوامی نیشنل پارٹی رو ووٹ کرے دلتا خدا بل چانتے حالات شو ناگا خو آغاز ہے کہ پا 16,000 ماہو گٹے پتنگی تحصیل کے او دیکھوا پا مطرح کے ماہ پا 15,000 ماہو گٹے ناگا سلسلہ پا 10,000 ووٹو نماندے ما آگا ہو گٹا آگا سیٹو گٹا آگا واقعی آسی ہو مددار خبرات اکوم کے زما په کال شیرباز مزاری یو ځل راغلو دلتا او دلشه کړو مونږ هم ګرځېدو نو داغه جلسه ختم شو باباګان مشران هغه په دې پوله روان واپس د جلسې نه نو مونږ وته چې بابا چې تلې وی جلسې لته نو ما ته تاسو کوم ښه جلسه خو وی آو ما غسو وی نو ما په کومه جبه کې خبر کوم چې بار څه کې چې ویلو خو ډېرې ښه خبرې کړې وې نو داسې هغه حالات خو اوس خو هر یو سړی پی دی چې څه صورت حال دی دلته زما ما نه پخپله هغه نه راځي چې زه پخپله ته وایم چې ما څه هغه کړي دلته یا زمونږ دا سلسله دا سره زمانہ نه شروع شوه دا د حیات محمد خان شیرپاو شهید د وختونه دا سلسله شروع دا کوس په کوم ورځ دغه شهادت شو په 7 تاریخ باندې په 8 تاریخ باندې داغه د شبقدر دوره وا دلته وته تیارې شوه هر څه ورته شو دلته هغه به د یو لوی منصوبې د کارخانو منصوبې به شروع کولې دلته یو ډېر لوی هغه وخت کې هغه په ذهن کې چې شو هغه به دلته خلکو ته وې خو بس هغه الله تعالی ته منظور نه وه خو زه د هغې نه پس چې کله سیاست ته راغلم نو ما دا عهد کړو چې د حیات محمد خان شیرپاو شهید د خور لپاره وینه ورکړې د غریبانو لپاره وینه ورکړې د قوم لپاره وینه ورکړې او هغه چې په ذهن کې شو انشاء الله تعالی هغه به زه ما غشانتې په هغې لحاظ سره پوره کوم زه د هغه هغې ته نشم رسېدی هغه بله جذبه هغه جذبه چې وه هغه بل شانتې وه شاید ما کې به کمی خو هغه صرف او صرف دغه پاغه وخت کې کو په خور کې بو کو په شیرپاو کې بو کو اسلام آباد کې بو د شپې دوه درې بجو نه مخکې نو جل شوي دا خلک به ولر روانو ټول ورځ او دا غریبانان او دا غیب مونږ هغه سلام مونږ ولیدا چې داغه شهادت شو نو پا شیرپاو کې چې کوم هغه دغه جنازه وه او څلوېښت ورځو پورې د هغه علاقو نه د غریزو علاقو نه د هغه علاقو نه چې مونږ چا خلک پېژندلم نه د دیر نه د سوات نه د باجوړ نه هر ځای نه دا څلوېښت ورځې مسلسل خلک راتلل هلته به جړل او دواګانې به یې کولې نو دا منظر زمونږ په مخ کې مونږ همدغه سلسله په دې کې مونږ دا دی لګیا وو زمانه پس انشاء الله تعالی همدا سلسله سکندر رایت خان شیرپاو همدغه شانتې د دې علاقې د دې خورې د دې خلکو خدمت کوي دا فیاض ایڈوکیټ صاحب وې د دې بندونو خبره وکړه دا ماته یاد شي زه پاغ وخت کې دلته هم پیښور کې وم دا دې منصب باندې چیف منسٹر په منصب باندې په دې لارې راتلم دلته خلک جمع وو نو ما ته تپوس وکړو چې څه چل دی چې داسې دا اوبه راغلي دي او دا زمونږ کورونه یې وړي دي او زمونږ څاروي یې وړي دي او دا علاقه یې تباه کړې ده ما په هغه وخت دغه حکم آرډر ورکړ چې دا بندونه چې دی دا جوړ کړي او د دې لپاره چې دا علاقه د دې اوبو د اوبو نه بچ شي او د دې علاقې خدمت وشي او دا شانتې دا هغه وخت دا سلسله شروع ده دا غی تسلسل بیا سکندر ایاد خان شیرپاو شروع کو دا غی دل ازاکو نواخلا
تلان دے دا کلی چه سامر دی دا ټول د دې د سوات د دریانا او د کابل د دریانا د دوارونا د بچت په دې اکلاوش 2010 کې چې کم سیلاب راغلو او بیا غې نه پس چې بیا د اوس د دو کال مخکې چې کم راغل پروس کال چې کم راغلو نو پاغې کې دا کلی ټول چې دی نه دا محفوظ او مونږ چې کم ځای کې دوره کوله نه هغوی خلکو وی چې یاره دا د بندونو په وجه بندونه خوار څوک جوړی هر یو حکومت چې راشي جوړ کړي خو کو پاغې کې غلاو نشي چې غلاو شي نه هغه بند چې دی نه یو اوبو چپې سره هغه لاړ شي خو چې صحیح کار وشي نه هغه او انشاءالله تعالی هم د دې خلکو هغه هماغه شانتې تحفظ به کوي او دا خلکو دا کلي چې دی دا به د هغې نه دا اوبو دا سیلاب نه به بچي مونږ خدا ما ته یاد دي دا ټول مشران ناست دي د دعاوې او د شولګرې په مینځ کې رابطه نه وه د شولګرې خلک به په هغه لار را چارسدې ته بیا په دې راتلل دعاوې ته د دعاوې خلک به هم چارسدې ته تلل او بیا به شولګل ته راتلل غم خادی وي یو بل سره یو بل سره رابطې هغه نو نه بیا دا پول چې دی دا ما په دې سیند باندې جوړ کړو چې دواړو علاقو یو بل سره رابطه وشي او د یو بل د غم خادی کې په اسانتیا سره هغه خلک راشي اوس هم باغې نه پس په سیلاب کې او پول هغه بیا دوباره جوړ شوی دی دغسې ستاسو د اوبو دا مسله ما ته اوس هم تاسو زما د وروڼو د مشرانو ترخې د نورو علاقو خپلې معروضات پیش کړل چې دا دا کارونه په کار دي کو تاسو وروڼو راته ووایه کو نه وایه ما ته د هر یو علاقې مسایل او مشکلات پته ده او انشاءالله تعالی دا زمونږ مشن دی دا زمونږ کار دی او انشاءالله تعالی الله تعالی به پکې فضل اچي او دا ټول هر څه به مونږ پوره کو په هر صورت کې چې دا مونږ پوره کو دغه سه دا گریټ سټیشن چې دې په شبکدر کې دا دغه څنګه بنیاد حیات محمد خان شیر پوه شو دغه نه پس پاره کې بل ترانسفورمر او دغه دا دغه نه نور فیډرې دا زما په وخت کې شو چې زه دا اوبو دا بجلی وزورم باغ وخت دا هغه شو د منډه ډیم باندې ممن ډیم باندې کار خو ٹھیک تا کار خو شروع شو خو دا امره لویه منصوبه بندي داسې په اسانه نه کیږي د هغې دپاره مخکې منصوبه بندي کیږي او هغې ټول هر څه کیږي سایل ټیسټنګ وغیره ډېر څه نو دا هغه وخت کې چې زه دا دې منسټروم نه مونږ د دې فیزیبلټي شروع کړه او نن دا دی چې هغه ممن ډیم باندې کار شروع دی د هغې نه به هم تاسو ته اوبه ملاویږي د اوبه خور دپاره او انشاءالله تعالی دا زمونږ هر چا په وخت کې چې دا مکمل شو مونږ پرې خوشحاله یو د ګیس نم مونږ دا ګیس صرف د قومي وطن پارټۍ د ملګرو دپاره نه دی دا د ټوله علاقې دپاره دی چې دې کې هر یو پارټۍ والے ټوله ته به ملاویږي نو وروڼو دا سلسله به موږ دغسې دا گیانی پر پلټون دا زه چې په مرکز کې منسټر وم نو بس یو څو منټه کې بانګې بوئ نو ما دلته خلکو ډیمانډ وکړو چې موږ له د گیانی یو پلټون په کار دی ما چې هلته تپوس وکړو هغوی چې دا څنګه کیدی شي دا خو انګریز په حکم باندې دا بند شوی دی ما ورته وویل چې اوس خو د انګریز حکومت نشته کنه اوس خو د مسلمانانو حکومت دی نه دا یعنی پلټون به تاسو له مونږ نه درکوو یو نه دوه نه درې څلور پلټونه ما ورکړي دي او د دې علاقې خلکو ما په کې اس عمل دخل نه غي خو چې خلکو ته نوکرۍ ملاو شي دا ځکه دلته بیروزګاري دا هم را وه چې د هغې صحت نو نه دا خو په دې ماجما هغه وکړو
د الیکشن تاریخ مقرر اعلان شوی دی چې په فلانی میاشت کې بکیږي. دې سره لږ ابې یقین نه صورت حال چې دی اصل لږ حد پورې هغې کې کمی راغی، خو مونږ غواړو چې د الیکشن دی